نبهار لالا راغلي دي داغو مكتير من نكو تدي لدني ميج برانيستي تدي تورنمنت برانيستي هو مخاكي نبهار لالا بيني سر تعلق ساتي وكار تبخيرا لي ويو وكار راغلي دي هابي بولا راغلي دي دي اكسپلورينج كبل دي ندا كبل دي تاسو في اكسپلورينج باني سوابي سپورس في چينل باني تتشي راون لبي ملگرو دي سوابي زبردستي يوزالي بيا سلمان خيام حماد داود نومان عثمان دير غد غد نمودا راون لبي تو ڈسٹرکٹ را جو سمر لو فارو راغلي دي سوهيل لاغلي دي تو شامنصور بخيراني ورتوائم زبردست ساغر ممبر سے برابو ناظم سے برابو پکھرا دی ورتو وایو ٹوائنٹی پر میں داوی کی ملبرو حماد یوزنی پیا میدان جو کھڑے دے خریستہ ٹورنمنٹ آغاز کی دب کے فرینڈلی میچ دب کے شو گیم دے مردان و سوابائیں سوابائی کو ہر سمرہ لکھاڑی زما بھدوری کھٹ کھولشی کھٹ کھولشی دیں گے پریکٹس کھولشی دیں گے کھیم کھولشی شمس لارا و سرنے عماد کرزی تیرا من نکو دتوارو چینلو ایکسپلورنگ کبڈی سوابی سپورٹس چینل دوارو من تاسو دا یوٹیوب مانی دا میچ کتیش رہی پنجاب چکن سے فوٹوگرافی کی گئی دس بائی دس سائیڈ دس سائیڈ دس سائیڈ سہیل سن کے دو مردان بڑی چھے عثمان تکر مشغول احمد رانی احمد کیٹ نہ دیکھ رہے ہیں لو بس تاکہ بند کر دے پھر کرے کوئی مخالف سلون کی بندی دس سوا دائے لو بھاڑے کر زئی شانیا تاچکے تاسکے دے ننپکے نخا نشتے کلیر کئی چوان تاچ گڑے دے پی گڑے پائے وہ ایک تاکستے گڑے دے ہمبنی پوائنٹ جاو حماد ورا حماد ورا پریشر پینشتے اورا خان دی لوگاڑے تچ کڑے دے خلو خواڑی تے بھارا دا دیکھتے
ياسوار كي يدو قالي دا قالي دا سهيل ولا بين ولا بين ولا عثمان تاکر دلار دے پو نخبا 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 سوہیل درزی تاچ کے انترس کے دے لو بھارے تاچ کو تاکت والے لو بھارے سوہیل باسو سوہیلا بس پریدہ ویسل و توشا وائٹ واقستہ سوابہ واو یا واو یا واو یا اماد والے اماد وی بیمار ہونا مار لو مار لو مار لو کرزی سلور کے ان کے دو مردان او بچے لو مارے تک جاؤ لو کونا کونا چاپ تو پس تو پرنگی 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 راسا راسا ٹھیک ہے بچے راسا ٹھیک ہے بچے راسا خیام کرزی پیچھے ماسوا بھائی دتا پراوڑی دی اوڑی دی امپائر گئی پر دتا کوڑا کرے وہ چتے مرتا ہے چھوڑ وہ چت کبڑ دیتا سٹائل گورا یوتا یوڑنے لو بڑے ٹچ کو خلو بڑے ٹچ کر دے بڑے دے اپنے کو نہ لاد بسو امادا کب لو کو نہ چھوڑ پائے تو سر کو سر تو سوا بھائی سوا بھائی لازم سے پوائنٹ لے کی سلور اتری اماتیا رولا دے تٹے سٹرک نہ دیکھے پی کے نام تو اماد تتری کی ترن کئی تو مستائی کل کئی مل گرو تچے اوپو پریکٹس ور کئی نو پارو نتا دے پھر دے تری کی تک پتا تب کئی اماد اپنی چھ پوائنٹ چھ تک سوا بھائی پوائنٹ سوا بھائی دادا مردان ما دادا ما دادا ما کولی وجود کولی وجود نو مان کے انٹرسٹڈ دے نو مان خود کو کلیم کر چھ ما ٹچ کر دے امپائر تی تیر لری ملا دے نو مان ٹچ کو کلیم کر چھ سکھ ٹچ کر پر دا احمدیا ادھر ہی کما مادیا پنجا وہ پوائنٹ ٹو ریڈی مل گرو لو بس لو کر رہا ہوں کرسی لو پاڑے دمرتان لو پاڑے ٹچ کئی ڈھیر ہو گئے نیچے نے پوائنٹ ہو تختو شپد ہو شپد مردان ہو دو سوا بھائی لیڈر اماد کرزی دیر تک طریقے لوگاڑے ٹچ کا سفائی شاہ تک وہی چیز سوا بھائی رکھتا پورا وہی ہو رہا تھا پوائنٹ راسا شاہ کا
راشه راځه تاوشه تاوشه راځه راځه راو راځه شابه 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 افرین ورسوا من سمانه لگا بوزا يا بيه ٹھیک تے ہاں پنجابیو ہلا سب سر ہوا چھے پیوا چھے چھے ٹھیک تے یا جی اوٹ راجا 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 سوگلا بس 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 ٹھیک ہے سہیل ہے راجا راجا Raza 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 shoot raza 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 chey zabardast ha wa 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 wadi munga dane tar dane va tapus kawala va tawlu zamada ha yet ayaza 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 میرا مہربانی احمدی اولمپیا مینجمنٹ رائے تازہ کو ایمرجنسی کی سلینڈر لسو تولس ٹو پوائنٹ کین یو ٹیک سوا بائی سرا لو بھاڑے ور بنے دے سلمان پاسے دو ہائٹ لو بھاڑے ٹچ ندی ور کنے سوا بائی ٹچ ور کو کین چنے دارما ٹائم میرا ویک نو فرانی تا کیر شد تبلوخ پونا واغس تا پوائنٹ سوا بائن تیار لسا اولاس تری پوائنٹ نیت دے سوا بائن سرا سلیمہ حماد بخونی تا کو سکان مونگ دیر ندلی دیر پکا بڑی سلور تا مردان ایڈا واچوا لوب گاڑے کرزی واچوا تاچی اوکو کلیم کئی چی مات ڈبل امپائر ہوئی چی بلکل ڈبل ٹچ دے پوائنٹ سوا بھائی ڈبل پوائنٹ چونہ دے سوا بھائی سوال نہ سولا سنور پوائنٹ نیو دے تو اسمان ٹیم ٹرابل کرے ڈبلوخ پونا سنگل خفشوا کلک کلا سنے لری دا لوگ بھارے دے سوا بھائی دے سائن روان پوڑے دے ٹائم دے سوا بھائی دوشا अरे बताओ सा पार पे विसल हो चुके बिल्कुल ठीक पे पॉइंट से सवा भाई लगातार पे पॉइंट से फिर से ना सोते है ना स्टार प्रति दुन के दस जिले ना दक्के पी के कर्जी प्रेशर पिनिश्ते टीमी ट्रबल के नदे दा माथों ने लो भाड़े कन्नी से तो घट लो भाड़े यो दाज वर कई سنگل خپای ترنی تیر دا اخلاکو لو پاڑے سپا پوائنٹ رو تختی سوا بائینا ٹھیک تھی لو پاڑی دو مردان دسائی پیاجو کرنا چاپک تی لیشا کین چی پرو لخلتا
شابه تكتي استنى اسكي له بسرعه تخيل تيم مخدي هو بوينت ليرد كرزي لو باري فلا تشوار كو سبيتا كوشش كاي خيام سر هاي تيمن كرو تيرد تريكي لو غاني دي تيرد تريكي لو غاني جوري سوا باي سهيل ورده عثمان تجربه شیر کای سہیل کرزی پس سہیل باندې ٹرسٹ کولی شي چې دې مردان له پوینټ تختولی شي ٹھیک ٹھیک تا چوکا ٹچ کې انٹرسٹڈ دی داود یو ٹارگٹ کو داود مس شو نو پرای دې ٹچ نه ور کړی داود یو ٹچ کو سنگل مټای دا ستائل سالور ندا یو کس پنیس کیارا 19 کدا پوائنٹ سوا بھائی کئی روم بنے ہاپ کمپلیٹ کی لو پھاڑے کرزی دا مردان پریشر چھوڑ دے لو پھاڑے ٹچ کو امپائر تک کلیم کئی چھ مار ڈبل ٹچ کر دے سائر لانا ہوئی چھ بلکل ڈبل ٹچ دے کر دے پوائنٹ مردان خبات مردان نسون کی قسم آخا گوری ہمات پکی رہی ٹھیک تھی بچے پر بیازا پیکٹس ور کئی نتریشا نتریشا واچ جوا نتائی کی رکھا سنگل نتائی دا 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 مات تگور خان دی پوائنٹ ور کسلا بھائی دا سائیڈ نا لوپاڑے کرزی دا ڈبل پوائنٹ نے چانس دے سلمان انٹرسٹڈ لگی سلمان نہ خچو سنگل متائی دا کینچی بنا رہا نمبر چوری پریش ڈبل پوائنٹ سوال نسل ملس عثمان کتیری کی دامت تری پوائنٹ شی دے مردان منگرو دا کبڈی تاسو دے ایکسپلورنگ کبڈی نہ مخام ات بجے کتے شہید ہے سوابی سپورٹس چینل نا پیر شکریہ دا کود دا دولو جس سمرم لائیو چلے یا جس سمرم کوری جوڑتے سبانے میں چھو ماتا اتلا راکی چھے زور سبا کے خیلی مرگرے پردی گروہ مانی تکے بھی اگلی شامل سور سبا کے خیلی پردی اور دشامل سور اوپدے گراؤں باندے سیٹ ملے لگے سیٹ ملے منگر دا سیکنڈ ہاف تو پنزلس پوائنٹ دے یعنی تو پینتیس پانی اپ دے دیو خبر ہو دے پورا دے یعنی پسل بھی خطر پوائنٹ ہو دے تو پیس گیم لے نبی آئیم پیرام نے پکار دی چھے ویسن کئی ہوئی چھے ٹائم شارٹ دے Thank you.
مدرو تماشایان چه سمرم زمان خدوری دا کبندی دیر پا گرانار ایک شویده دا پس مورو دیر خیالو ساتای ستاسو نک ٹائم دا تیر نقصان زریع جوڑی دی نو خانه ورگلی دی سبو بطر سوابای اولار دی نو مان پا سائل پانی نو مان تچ کو تکلوخ پونه نو خانه لاک سنگل متایده ویچی پوائنٹ ستاری پوائنٹ دا سوابای اکیس چودہ دا سوابای دا سائل ہما دیوزن گیر شوی دی دا مردان نیونکی که زمان خدوری امان پا گی رئی کپیٹ ٹیسٹ جو رئی زانتا امان پا گی رئی ریازو چابا کوجو تاریکا تری پتا چپ لگئی کھلے داز ورکی امان ڈبل پوائنٹ چونہ دا سواب آئے دوائی شو سوار لس ہائی چین لو پاڑے لوگاڑی گرزی تاچی کو سنگل پاکے چین دا پرولی وی بولا دب لوگ پونہ گیر دے بلکل پاکے وان کا پوائنٹ دا سواب آئے تری پوائنٹ چونہ لگا تھا اماد ورا اماد گرزی ایدہ ٹکتے ہاں لوگاڑی دا موتائی گیر شوا سنگل موتائی دا دیر پا طریقے نسلی نمال گرو دیر پا طریقے نسلی دا اوکی دی مل ملک لے پر اوپنے پوائنٹ ہوا بس درسوا بائینا وغیرہ ٹھیک تھے ہاں سہیل ورہ گئے دبل پوائنٹ چارج دے مردان سکا سنگل فا سہیل مانے ٹرس کوئی شیطا باز اپائر تکلیم گئی چی بلکل پوائنٹ سواب آئے سبا کے خیری کڑے او شاہ منصور مخامخ دے پدیس بگا خیام ورہ گئے دائیو بل اما چوڑی گی دے سواب آئے نوپارے ٹچ کو دیر ستا پوائنٹ را تختی دیر دن نوپارے دیر خیام دا مردان خیام دے کپلٹی تا جوڑ وجود دوارخ بیت تڑلی ریچ خوکو سلو سٹا پران ورد اولار دی دا سواب آئے نوپاری لاس کو رازا ٹرسٹ کولشی وجودی برا پر دے رازا دبلو پونے لاکشو کلیم کئی پیر تچے پوائنٹ تسوا بائی دے بلکل پوائنٹ تسوا بائی دے عثمان ورہ رہے وغیلہ دیکھتے ہاں سوا بائی تک کئی عثمان سمدستی لوگاڑی رو دانگل سلیو دانگل خلق چھتے نگا تا پوائنٹ لے تختی سوا بائی لیڈی جوڑ کرے دے عثمان ٹیم ٹرابل کرے نو مارے گرزی نو مان پسائی تچ کے انٹرسٹڈ لگی سٹائل کمڈ مارو سواب ہے دیر چالاک نیون کی پیدا کئی داؤو بھی سلیکٹ کو دوارا چاپک لو بھاری بل گرو یاس مول گوا یاس مول گوا یاس مول گوا کلیم کئی چیز سواب ہے نتک رازا کلیم کئی اماد زلن نو کونو ملگرو خان دی چی ٹک لزی پتہ نہ لگی چی صحیح پزہین کی دی سلون نیون کی سہین دانگل خلو پاڑی دن ننگلو پاڑی دانگل خدا کر لگی اماد اماد تیر پہنر گیر ہائی ٹیڈ لو پاڑی دن مردان دسائی سلون نیون کی و تولار دن سواب آئے لو پاڑے گرزائی سنگل خفائیو نسلا کینچی اوپرولا زائش و کینچی رازا اپر انشی پوائنٹ جو تختو تڑی لیلا سنے کلا اپڑت نبی تختو پوائنٹ سوا بائیلا خیام ہو رہے
ټورنمنټ هم خوانده سره چلو او دلته کې راغی او زمونږه ابتتای وکړه او کمیټه د 10000 روپۍ چې کوم نن اعلان وکړو ډېره شکریا دا کوم داسې خلک هندوستان وړي او دا به امید ده چې دا سلسله به جاري ان شاء الله تعالی تر روژې پورې اما تیار ولاړ دي ملګرو د سوابای د پاره تک کوي ورغلی دی سلور چاپران ورته ولاړ دی سلور نیونکي ورته ولاړ دی تاوی لوبغاړي ورته انګل سنگل خپا سنگل خپا یې طاقت سره نیسلې ده ملګرو تکای میر بل کلپی ملګرو خپل لوبغاړي ته خو ده اپتری شو مسور وچی نو مسور لا پرمانا حرام سره وکي دوړ نشانی تا وګورا سہیل ورغلی دی د مردان لپاره ډبل پوینټ د چانس دی شاو چې سہیل ټیم لګرست دی ټچ کې انټرسټډ دی ټچ کو سنگل خبره ډیر پتا کټی نسرې د بل ګرو سہیل بس د پریټ دی پوینټ ټیم نه خدا پوینټ تو واست سوا بای پوینټ ته سوا بای امات ورا هلا ورګه امات نو سمان ورګه یو شل سیٹ اپ کړي اسمان ګرځي راځو چې بارے خوښ کو نومو لګي دا منو سو زبردست ټرای دا منو خوشي خدارا ها هاي ټیټ لو پاړي هاي ټیټ لو پاړي دا سوا پای په سایډ باندې سباک خیری د شامل سر او د کډی اون پدې سمګه باندې شامل سر مخامخ د سباک خیری کډی دا لوغاری د موټی کیرا دا ترست په کوډ چې چې سر د بي کی دې جوړو اما تیار ولاړ لوبغاړي په شابوزي سلیم پاسې دو پیا سلیم سلیم لاس کو اما په ډیر په هنر کې ری ډیر په طریقه باندې ری پوینټ ته پیسې وایي پوینټ ته ثواب وایي سہیل سنور نیونکي سہیل ته ولا دی لوخاري ګرځي ټچ کې ټرسټډ دی ټچ نو ور کوي د سوا په دې خو یار دی اونکي دی ټچ کې ټرسټډ ټچ نه دی ور کوي ټچ ور کو خپل نو ور کوي خپل ور نه کو راوي ته په پوینټ پوینټ سہیل پوینټ ته بدل خیام بګی رہی ورسه نیون کی کزما خدوری خیام بګی رہی تو تخلو بغاره جوړی کی تو تخلو بغاره کی رہی بالکل پکې پټه دې چلی پټه ته ورته دې ستون رادار وګور دې ټول پرې چې وګور راو ګرځا ہے سیدې اس خبره نه ده سیدې سیدې خای ټیک لو پاري د 3 پوینټ چانس ته مردان څخه د ټالو پاري را توختي نو غاري ګرځي سلمان کې انټرسټډ شو اچھا غاري ټچ نه کوي سلمان یې ټچ کو
خلو بھاری ٹچ کرنے دے پس بارٹ کی کیر شو چینی مرکشو دس مردان تریو پوائنٹو نکی تیر شوی تو دا مردان یو دا سوابا دا دا بیک تو بیک پوائنٹو نکی چانس دے دا کلیم کول شی پو گھمات بانی نو بھاری گرزی بیاس وچی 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 سلیم وچی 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 Payas, pau di sana. Kole point to Armstrong. Kole point to Martan. Dan second point chance to Martan. Tak ada dah point chance tak. Kerisi lupari. Daud ke side ni. Noman ke tan side. Touch pass. Ada nomor tu. Kurang. Kemal kurang. Claim ke hijau. Touch ram. Empire way. Bilkul touch tu. Kole point to. Amat kegini kita menteri point si Malgoro. Payas beside pani. The payas tim shot ini, payas na search goldi. Salim na. Umda kalau boleh touch kene deh. Rasa kini claim si point satu dan salah ini point dua. Salah ini salah. Salah ini salah. Salah ini salah. Salah ini सुहेल वाला भी। टच करो हाँ, डारी को। सुहेल वाला फले दे लीड दे सवाबा इस तरह। वरना ना जा। सुहेल गर्जी। टच करो। पर पॉइंट इलास मिले। पति उन खता सिंगल खपरा। एम्पायर वाला सर दस्ती में से लोगों। ना जा। दामाद टीम लग लग रहे थे जीतना क्या बनी थी शाह फ़ायाज़ टच को टच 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 तगड़ा खेली फ़ाइल लोकारी खट टच कर खट फ़ाइट लगी मल करो थी शाह ने प्रीति पास पास ये भी मिल गया सब फ़ाइट के फिर तो सारी स्टार लोकारी की फिर कर्जी सलूर द सवाबाए पनीवलो टच कोल वाड़ी पॉइंट के फराज दे दस सेकंड का टाइम इतना सरा टच ओको सिंगल फरा पॉइंट इस सनीदा तेरा पत्ता कटी इस सनीदा राजा राजा नहीं इधर इस सनीदा वे तो अपनी खया खया सवाबाई द साइड टीम बॉय नो चुरी की मन करो खया पश्चात सनी मुदांगल जिसे नंदी क्लेम कहीं जैसा मर्दान ने टच को खया बॉय चिप पॉइंट द सवाबाई ने बिल्कुल पॉइंट द सवाबाई हाई टीम लोग भारे तो मर्दान द साइड Danish. सोहेल वाला कर्जी सोहेल अच्छा क्या हुआ आ वाला दानिश के ट्रस्टेड डे दानिश कर चुका डाल चुका दख दिखती है राजा Last point, the Sawabai.
شاته پسند تمل ګورو ډیر خیال کوي کبډیان ډیر په ګران جوړیږي منیجمنټونه ډیر په ګران جوړیږي پیازا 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 داسکو نزیشا پیازا داس کړه دې شاو نزیشا شاو ډیر په پاور راته دې مل ګورو سره هاي دا تاسو ګټري ډیر پاسا کیپټن ناسو ډیر په بسم الله الرحمن الرحیم یو وار بیا د ثوابای د کډی کلی نه حاضر یو را سره عثمان ټکر د مردان د کبډی ټیم کپتان هم لاړ دی ټول ناول خو عثمان بھائی تاسو ته ثوابای د پراته هر کلی وایو مهرباني ډیر مننه تاسو ته هر کلی ویم چې تاسو راشه او زمنګ د لوبو د کیمرا پسترګا مسافر ته خای بلکې ټول میډیا باندې چلوې تاسو ډیر شکر گزار یم او موږ راغلی یو د مردان د کلی نه د ټکر سره تعلق ساتم تیم میرا وست دی او خو کوئی لو بوش ورا خمه زیدار لو بوش ورا بل لچ د ثوابه خلق ډیر خواغه درانه پښتانه خلق دی زکه چې زینم مین ډیر زیات راغی جی مین ډیر زیات راغی بالکل زوی ما چم د قشان ټورنمنت هم پدیزی کی آباد وسی ډیر مننه عثمان بھائی را سره د مردان د سیمې یو بل خپل لوغړی ټول ناولته په خیرالي وای رسوله په خوره او هر کله راشي مهرباني جی تاسو دونه قیمتي وخت خراب کو زمنګ د پاره بس موږ مردان راغلی ول تلو بل ډیر خپل لوبه چلیدله او ان شاء الله تعالی که خیر بیا به مرز بیا به مرز ما سره کسان لاند پټه دی دا عثمان ټکر ان پټه دی انور علي راسته نشه تایر رانه بار دی ان شاء الله تعالی بیا به مرز بیا به مرز ختم برزو بس دا لوبه وشو هم زم خوندونه خلک واغسته امید لرو چې روان میچونه کې بس تاسو نور چې کوم تکړه لوغړی دی غیب هم شریکیږي او سور امینه چې تاسو سوابل اورګي یقینا دا غیب په دوم رمینه تاسو سره د دې ځای خلکوم لري بالکل شکریا شکریا تاسو ډیره شکریا ان شاء الله دوباره میچ پاتا ان شاء الله خایو د ثواب خلاف چې څنګه مزه وکي او کنه کیسه ده مهرباني امید لرو چې روان میچونه کوم دالو غاړي او عثمان بھائی دی با خیام دی راګیری او د سلمان نه وټکونه راړي مهرباني ان شاء الله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول د کیمرې والا ملګرو ډیر شکریا ادا کو چې موږ له دوره عزت راکو دومره ټایم واسطو موږ سره دو کی پی کی سٹار ولړ دی د موجوده ټیم کې تقریبا اپتاو شو دی ټور نه راغلی لري لوی لاو تر دې موږ ان شاء الله ټور لا لیګلو جی اې کې دوه کارکردګي کړه مین اپ دی میچ په غستر خیام چې دی نو ډیر یو خفلر دی نن ما سره موجود دی یو دوه خبرې کول غواړي خیام خان تا د لاور په ټورنمنت کې ډیر خګ گیم کوړي خبر ما مست کړو انام د تم ډیر خمیلو شو د کی پی کی نه او خاص کر صوابه نه کوم مشانو لیګلو لوی لاور تا اوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ستا او ډیر مننه چې موږ دومره لږ ټایم راو کنه او زه د ثوابینه ظاهر ماما او حماد بھائی لګلو ما ویلا ورته ته کې غونډه کې پی کې ټورنمنت او هغه کې موږ خو خپل ب آزاد کشمیر نه میچ غټو او دغه نه موږ غټو د پنجاب نه موږ غټو فائنل هم بیل هغه کې ماته من د میچ ملاو شو 50000 نه په کې راځي ډېر مننه خیام بھائی ستاسو ماسر دی حسین ډېر خملګری مونږ یو گیم کې نه پاتې کای ټول گیمون لمونږ له راځي دا ډېر شکریا ده کو خیزران امیر صاحب چې دنو زمونږ لپاره ډېر قربانای ورکړي مونږ سره هر گراوند ته ارزای ترازی اسامه د بنو پر دې مونږ سره ګرځي د غي دو ټول ټیم ډېر شکریا ده کو پیسلو اسن زیب ټول ډېر شکریا ده کو عمر بھائی تا ټول ډېر ډېر مننه چې مونږ لپ کوي دل ترازی بسم اللہ الرحمن الرحیم یوار بیا تاسو ټول د هر کلی وایو د کډی په دې درنخو کې خوره باندې موجود یو ظاهر لا لاره سره موجود دی او ډیر خوګ ملما ډیر قدردان ملما هغه سره به د سپورتس اکټیویټي باره کې خبرې کوو میډیکل سپیشلیست دی ډاکټر یاسین ادر صاحب را سره موجود دی یاسین ادر صاحب تاسو ته ټول لمبه هر کلی وایو او زمونږ مینوالو سره د سپورتس حواله سره هیلت حواله سره هم سو خبرې شروع کړي
السلام علیکم د ټولو نه مخکې خو زه ستاسو شکریا ادا کوم چې ما له مودا موقر کړه چې نن ستاسو په مینځ کې زه ولاړ یم دلته او یو څو خبرې تاسو ته وکړم. څنګه چې دی ملګری وي زما نوم ډاکټر محمد یاسین حیدر دی، زه یو میډیکل سپیشلسٹ یم، مردان کمپلیکس کې زما ډیوټي ده او کلینک دلته جمال سنټر کې کومه. د کبډي د لوبه چې کومه ده دا زموږ د ثقافت یو حصه ده او زه غواړم چې دا ثقافت دغه شانت جاری وي او دا لبه دې نور مخ کې لاړ شي او الحمدلله زموږ د ثوابې د کبډې یو ډیر خولي ټیم همیشه لپاره پاتې شوی دی او مخ کې به نورم ان شاء الله زی او د دې کبډې یا نور چې سمرم لبی دي د دې غټه فائده زموږ چې ګمدي ځوانانو ته ده چې دی په د نشو تماشو او د نورو غلطو دغه نه چې کم دینو بچ کیږي او یو صحتمند اکټیویټی ده. نو زه یو ځل بیا چې کم دینو شکریا ده کوم ستاسو او دا امید لرم ان شاء الله چې دا چې کم ټورنمنت روان دي دا په یو ښه طریقه باندې سرته رسی او زه د خپل طرف نه چې چا هم د کبډي ټورنمنت ارنج کړی دی دغه لپاره 10,000 روپۍ اعلان کوم. او بل سره کبډي چې سمرا فزیکل اکټیویټی ده د دې اکټیویټی په صحت باندې سمرا سروي او هر انسان لا پرس کې سمرا داسې ورزش په کاروي اکسرسایز په کاروي چې هغه زمونږه سهلدي ساتي صحتمند ساتي. د میډیکل اصول مطابق د لوبو یا د سپورتس چې کوم دي ډیر زیات غټ اهمیت ته مونږ خو خپل ځاني زه خو هر مریض چې نن سبا راځي هغه ته زه دا یو خبره کوم چې یاره کم از کم تاسو سحر کې نیمه غنټه او مازیګر کې نیمه غنټه واک چې کوم دي کو نور نن سبا چونکې د لایف دا سیټاپ شوی دی چې هر سړی سره ټایم لږ کمی وي کنه خو خبره خدا ده چې انسان ټایم وباسي کرکټو کې ولی بالو کې کبډیو کې دا خوري رخه خبره ده کدغه نه نو موږ د مریض ته وای چې نیمه غنټه سحر کې نیمه غنټه مازیګر کې وباسي تاسو واک کوي د سر درې غټه غټه فائدې زبتا تاسو صرف هغه درې ویم. نمبر 1 خدا ده چې د مزغو کې خوشاله ولا هورمون چې کم دي هپی هورمونز وته موږ وایو سیراټونین یا نارډرینالین هغه د سر سیکریټ کیږي نو انسان منټلیټی زیات فریش شي د لوبې نه پس. دویم دا ده چې د سر ستاده معده کې د وینې هغه چلن یا حرکت چې کم دي هغه سیوا شي نو تاسو د معده هغه مسایل چې کم دي د ګیس یا تیزابیت هغه دل ناراضی ٹھیک شو. او دریم درجه جسمانی طورم ساسو افزایش کیږي ساسو مسل سے گندنا کا بلڈ اپ کیږي نو فائدې ډیرې دي پهوانی رټو سی عزت من شي ظاهر لالا لبیلنوار. بسم الله الرحمن الرحیم زو ډاکټر صاحب ډیره شکریا ادا کوم تاسو نوجوانان ډیر کمی چې پالاکه باندې او خپل خلکو باندې مهني نو زه ډاکټر صاحب تاسو نه پریزما کومټای له 100 روپۍ دانو کو زبر ډاکټر صاحب خصوصی چې چرته د پیښور او د سوابای لوی میچي ان شاء الله تعالی غیره برازي او دام ورتوامه چې موږ با صرف تا خوشاله راولو پیسو له بده نه راولو ان شاء الله تعالی لازم تاسو راوازه ډیره مهرباني ډاکټر صاحب ډیره مهرباني.